فائنلی زمون سفر سٹارٹ شو مخی تا چی سمرم سندر رازی اپس تاثر شیئر کو کوشش کو کبل برز موسم ٹکو برابرو ډیر زیات سواده او بس واور سٹارټ شو لګ لګ هلکه هلکه واور سٹارټ شو موږ به زنه اغه زیته رسو چې په کمزې کې واوره سوای نو دا وکوي چې په خیر خیر سره دا سفر انجای کو او مزه تی واخلو او تاسو سره شیر کو ایت بھائی جی تاسو ترن دې خبره کوم درلا تاسو اوس پته ولګی نه چې تاسو مرته کنه صحیح شو دا دا واره چته کده نو چته کده دا ولې لکه تاسو شرته ویلو تاسو غټه و ځالي او مال کو واره فینټاستیک موسم دی یار او سین دومره زبردست دی کنه اصل کې موږ تاسو ته په کیمر کې مخایو کنه خو مزه الګی کنه چې سړی راشي نیچرلی وګوري دا اوس بالکل واور سٹارټ لګ لګ حل کان کان خو دل دې دې زی خلق وای چې لګ لیټ په واور شروع کیږي زلم سړی شو کوشش کوو چې موږ ډرون نه اراده لرم چې موږ ډرون پاسو خو دا کوم سچویشن چې دی نو بده کې ډیره مشکل ده خو بیا موږ ویټ کوو کیدے شی جی چانس جوڑ شی یخنی ڈیر زیادہ سیوا دا وہ گیشو یو مڑی ترلم ڈیرو والی نی کسانو پکی لانجم وکڑا کنا یو بلے مشتو بوارو
او وس ورزو پر روټي باندې نو بدې ټیم کې چې بده روټي ورشه د دې مثالې اوس به خوښ د دې مثال لګ د شپې په 11 بجې چې په کیچن حمله وکړي راځي جی ورالو سم سپا شو ڈرون شاٹالو صحیح تھا ویو ڈر بہترین دے صحیح شیئر کلا بس مزید منگلہ رکھے نیکسٹ ویڈیو پوری اجازت اللہ پامان.